بسم الله الرحمن الرحیم. اسیتلین چې دی دا زموږ نوې موضوع ده. اسیتلین C2H2 او ساختمانی فارمولې C درې اړیکه H او H. دا د اسیتلین یا د الکاین سلسلې اسیتلین لومړی مرکب دی. د الکاین سلسلې اسیتلین چې دا لومړنی مرکب دی. دا مرکب یو لومړی مرکب دی. صحیح ده، لومړنی مرکب. دویمه خبره پکې دا ده چې دا بې رنګه دی. بې رنګه زهري غاز دی. صحیح ده. او درې اشتراکي اړیکه خو لري او ناپایدار دی. ناپایدار غاز دی، ثبات نه لري. او د فشار په واسطه چوي نو پولادي ټانکو کې چې اسیتون ولري نو پکې اسیتون اچو چې ونه چوي. اسیتون CH3 دا اسیتون وروسته یې وایي ښه دی فارمول دی. دا پکې نو بیا موږ چې دا انتقالو نو پولادي ټانکرو کې اسیتونو سره اچو او دا اسیتلین چې دی دا اسیتون کې منحل دی. اسیتلین دی یا ایتاین چې ایتاین نوم هم ورته یو ایتاین په اسیتون کې څه دی؟ اسیتون کې منحل دی. موږ چې د ناخون رنګ چې دی که نه دا پالش نیل پالش چې ورته وایي نیل پالش دې باندې موږ لرې کوو، رنګونه په لرې کوو. نو کله چې موږ بل ځای ته انتقالو د اسیتلین نو پولادي ټانکرو کې په ټانکو کې ورسره اسیتون یو ځای کوو چې ونه چوي. کنې زیات فشار په واسطه اسیتون چوي نو انتقال یې څه دی؟ دا لږ خطرناک غوندې دی. په لابراتوار کې موږ څنګه کولی شو لاسته راوړو؟ په لابراتوار کې دا موږ کولی شو چې کلسیم کارباید نه دی، کلسیم کارباید دا کلسیم کارباید دی که نه کاربیډ چې ورته موږ یو کاربیډ سره که موږ اوبه یو ځای کړو کاربیډ سره نو موږ سره یو اسیتلین راکوي. څه راکوي؟ اسیتلین راکوي. اسیتلین چې په هوا کې سوځي زړبخنه لمبه باندې سوځي. اسیتلین چې په هوا کې سوځي څنګه لمبه سوځي؟ زړبخنه لمبه سوځي. او په نتیجه کې کاربن ډای اکساید اوبه او تودوخه ورکوي. نو که موږ اسیتلین واخلو، اسیتلین دا اسیتلین دی 2 موله دی او 15 موله اکسیجن دی سره یو ځای کړو
نو موږ له راکوي کاربن ډای اکساید، اوبه او تودوخه. چې راکوي تودوخه. نو د اسیتلین په څراغونو کې پخوا به چې په قانون کې چې کوم انجینران او کوم کارکوونکي کار کوي، نو هغوی په سرو باندې ځان ته اسیتلین څراغونه لګولي. صحیح ده؟ نو د اسیتلین په څراغونو کې دا نه استفاده کیږي. همدارنګې اسیتلین څخه د فلزاتو د پرې کولو په کې موږ چیتې کوو استفاده کوو. دې باندې موږ فلزات غوڅوو. نو دا ته وګوره موږ چې دا فلزات، نو دې سره موږ تازه اکسیجن او اسیتلین سره موږ خالص اکسیجن یو ځای کوو. نو دې وخت کې تودوخې درجه چې ده تقریبا د 3000 ته رسیږي. تودوخې درجه څو ته رسیږي؟ 3000 پورې د تودوخې درجه ته رسیږي. نو موږ غواړو چې فلزات دې باندې پرې کړو یا نرم کړو، دې څخه دې موږ څه کوو؟ استفاده کوو. اسیتلین څخه موږ په تش کې استفاده کوو. د بنزین په استحصال کې دې نه موږ استفاده کولی شو. صحیح ده؟ همدارنګې د ده نه موږ کولی شو چې الکین لاسته راوړو، ایتلین، پولمرایزیشن په کولی شو، ربړ کولی شو. نو ډېرو شیانو کې د دې نه موږ چې کولی، پلاستیک په جوړولو کې موږ دې نه استفاده کولی شو. او ځینو فلزاتو سره قوي انفلاقي مواد جوړوي دا اسیتلین. نو اسیتلین چې دی موږ سره د الکاین سلسلې لومړنی مرکب دی، بې رنګه دی، زهري غاز دی، په زیات فشار کې چوي. نو دې وجې نه چې کله موږ دا انتقالوو یو ځای نه بل ځای نه، نو پولادي د اوسپنو ټانکرو کې ورسره څه یو ځای کوو؟ اسیټون یو ځای کوو. ځکه اسیتلین چې دی په اسیټون کې منحل دی. او اسیتیلین فلیم چې ورته وایي، اکسي اسیټیلین فلیم. اکسي مطلب اکسیجن لرونکی، اسیتلین شعله، څراغ، دې کې موږ استفاده کوو. په اوسپنې د فلزاتو پرې کولو کې دې کې موږ استفاده کوو. او C2H2 درې ګونې اړیکه دا لري موږ سره، او تیزابي خاصیت هم لري.